رمضان راغے منگ تمو قدوس یو چو اہم اہم کارونا رمضان کی ضروریہ بیانو. اول نمبر د گنا نزان ساتل پر رمضان کی اصل کی روزہ د گنا نزان ساتل تیرے کی دلیش. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه. چاچ دروغ میں ناگانی دروغ کارونا د گنا کارونا پر رمضان کے پرین خودو اللہ تیز ضرورت تشترے شرے خوراک اس کا اکنے کے اغدیم کئی اصل خزان ساتل د گنا ندی دا روزہ یواز خوراک اس کاک نہ رد خوراک اس کاک نہ خودی پار تمنا کی گی چہ شہوات کم شی درند تو پتا کے پیدا نشی د درند تو سی پستا نہ وزی او لگ د بل چ احساس اند سر پیدا شی گنا نہ بزان من کو دیو کار اغ بدا کو د رمضان تعلق د قران سر ډیر زیات دی د قران تعلق د رمضان سر ډیر زیات دی. شهر رمضان الذي انزل فيه القران میاشت رمضان خو هر چې بای قران نازل شوی دی. ان انزل الله في ليله القدر منګل قران نزول شروع کړل په شپه د قدر کې دا خود قران میاش وا سلف صالحین عین نقل لی چې کله د رمضان میاش وی داخله شو امام زهری وغیرہ بارک راضی وای قران به کولاو کچ دا خو شهر القران دا داخل قران میاش تا پدې کې په هر علاقه کې درسونه کې په مساجدو کې ځان فارغه کې هغه تعلق ټیم د نماز بخین نمازی ګره پوري هغه ته خو ځان وزګار کې کنه بعض خلق اغی تو لورز ودی وی منگ روجے ہو لروجہ دیتا ہوئی روجہ خو خوب تندے میں ریشے ہوئی گولئی مورئی پا پیشمنی پا ٹیم کیوں خر بیٹو لورزی سودی روجہ پا زان بانے لانڈائی خلق پلے کی عبادتو نکے دیت کی خوبو نکے پا خوب چاہتا سواد میں لائی تو پا خوب بانے جنت پاتا حاصل کی بلکی دو جنتیان پا صفت کی خدا رغلی کانو قلیلا من اللیل ما یحجعون ای بڑی ارکم دش پینو دکیدل تتجافا جنوب من المداجع دا غیر دڑی دا خود ابی سرون بڑی ارلری پاتی کیدل یا غیب رشپی اللہ تولارو لبل کار بدا کوئی دریم دش پی اللہ تولری گئی پیشمنی پٹیم کم سمانزل لکتے مور کئی تراویخو کوئی تراویخو بخام خا کوئی دا قیام اللیل لے رشپی منز دے ما ستر مانزہ ترہ مخکشوے دے اصل لاموز خود پیشمنی پر ٹیم کے دے لیکن پیشمنی کے خلق پر خوراک سکاک مصروف ہے دیر ٹیم تیرا دے خواکڑے دے دیر ٹیم کے کوئی خیوازی بلے اکتفا مکوئی بلکہ رشپی بنور ایسا کم دا اللہ بندگے نے کوئی خود مرنو یو غم نئی یو افسوس ترے چمنگی حکوم در رمضان پدی میاش کی دشپی اللہ تودری عید اللہ ضروری خبر ہوا قیام اللیل کول تہجد کول تراوی کول دی بارک ہو زمان نبی علیو من قام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چاچی قیام در رمضان کو د ایمان دو جنا د پار د طلب د ثواب غفر له ما تقدم من ذنبه مخکری گناہوں نے اللہ ٹول معاف کی لیکن زپاغ نوجوانان و افسوس کو ماں چھ رمضان پری میاش کی دشپیر ٹورنامنٹوں نے کئی فٹ بال کرکٹ کئی دیر پار چی بیا ٹول اور سودیو منگا خستڑی شو منگا چستڑی والی پہنچ بانے بیا ٹول اور منگلا خوب راشی چٹول اور خوب کی دیر کو دا نوجوانان تس درخواست کم ساس پشانڈی نوجوانان دلی رمضان نمخ کی تلی دی خبر اللہ تا مخا مخشوی دی التا او پتاسم دقا ٹیم را روان دے پمنگم دقا ٹیم را روان دے دو سفر نسوک نخلاسی گی نن کزر بل پجناز و دریگم نن کبل لز کفن اخلم نن کبل لز غسل ورکوم نن بل نن کبل ز قبر تا کزوما بابانی خاوری آروم سبال پا ما بانی مم خلق جنازہ بانی ودریگی مال مم خلق کپن را کئی ما بم قبر تا گزی خلق پا ما بم خاوری امبار کئی دے غلط فہمی کی مواقع کی گئے زوانانو تاصل افسوس پکار دے چھ پزوانی کی درب رضا گٹلے کی گی پزوانی کی درب عبادت کی گی زوانی خو درب تا عبادت بوسم نے
لیکن تاسو اخو زوانی د خاور سره ملاوکلا تاسو پر رمضان کې د ماسوتن نروس کرکټ کوي د کرکټو د پارا ټورنمنټونه جوړوي جواره نه کوي پاکی باندې فٹ بال کوئی نور گند کوئی تاسو حتی چې په دغه شپو کې خلک بعضې خلک فلمونو ته ځان وزګاری پر رمضان کې او فلمونه کتل پر رمضان کې گانے اوریدل شرم پکار دے منگلا منگلا شرم پکارو دا اعلان دا اللہ چرتران یا باغ یا شر اقصر اے انسان چتا دا شر طلب کاری بس کنور بس کے بنشا ٹورنامنٹ پریر تارا ٹورنامنٹ پخیر نرازی تا ٹورنامنٹ جہنم نہ نشی خلاص سوالے تا ٹورنامنٹ قبر دا عذاب نہ نشی خلاص سوالے تا ٹورنامنٹ پا محشر پا میدان کی سور تار نشی در کولے تا دا آخرت دا شرم نشی خلاص سوالے تا پا کم بنیاد بانے دا شپی مانا ٹورنامنٹو نے جوڑے پکار داو چې تر اغلې وی ولاړ وی خبر الله تا ستا د سترګو نه رڼې رڼې اوښکې روانې وې ستا په زړه کې یو درد وې چې سینه رمضان را باندې تیر شي او ما به الله وبخي که ونه بخي زما وروڼه مونږ په دې هم نه پوهیږو کنه چې درب رضا څه ته وایي درب خوشحالي څه ته وایي درب قهر او غضب څه ته وایي نن په دې مونږ نه پوهیږو نوجوان د دې نه نه دی خبر غریب دین سے خبر ہے چھ رب بین ست ہوئی درب رضا ست ہوئی اگر تو ارس ٹورنامنٹ کی گوری اپ ٹورنامنٹ کی خپل خوشحالی نہیں گوری من قام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی لہذا دشبی خپل اللہ تو ودرے گئی بس کئی دنور دیر چھٹی اور کئی نور تو یورس میشتری ٹورنامنٹوں نے کڑی دی لہو لعب دی کڑے دے کڑے دے بس یومی آشت دے یومی شنور زان فارغ کن راشی دا خون خوم لگو سکی کنا در دینداری دا خون خوم لگو سکی کنا در بلمازی خوندونم سکڑی دا خوم لگو سکی کنا دا قرآن دا خونم لگو سکی کنا لہذا رشپی دلتا دیرے خط احتمام کوئی بل یو اہم کار اغداو کئی رو جماعتی مخیمات آستیویل رو جماعت بل آخلی یو رو جماعت دی چالا واغس دبر سواب دیتا ملاوی گی لکر سنگا چاہ رو جنی ہو لیتا لس کسال دی رو جماعت دی واغس لس رو جو سواب دیتا ملاو شد بل یو اہم کار اغداو کئی کل چی رو جماعت دی کوئی رو جماعت دی در رو جماعت دی پٹیم کی دعاگان دی رخی تبلی خوراک تکینی خوراک نمخ کی دسی لس منٹ پاو سات مخ کی حدیث کی راغری نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی درے کسان دی دغه دعاګانې نه رد کیږي یو پکې روزه دار دے چې کله روزه ماتی او دا د الله صلی الله ته پورته کیږي سبحان الله ته دغه ټیم کله صلی الله ته پورته کی الله ستا د ټول حالت یری خوراک په ته پروت دے سکات مخه ته پروت دے خو اعلان لانه دے شوی درب ته طرف ته چې کم دی اجازه تعالی آمد هغه نه دے شوی چې آسان کولی رب ستا رب تا تغوری استاد حالات تغوری نہ اللہ بسا دعا نہ قبل نہیں خدا ٹیم کے لاس پر تک دعا ہو کہ اللہ نے دعا ہو والا اور دوڑے خست موقع دیر خست ٹیمی خدا ٹیم کے سڑے دعا دے پر لاس پر تکی خپل زان دے پر دعا ہو والا چرت مور پلار کریم مفاشی یا دیر پر دعا ہو والا استاد دعا تو محتاج دی مقدول اللہ تو محتاج یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله اے خلق تاس طول محتاج ہوئے اللہ تا دخپل ہدایت سوار ہو گئی دخپل مغفرت پار دعا گانی ہو گئی اللہ معاف کا غلطے نینا نڈی رشمی دا اقرار ہو گئی پدا ٹیم کی یا اللہ من دیر قصر واری ہو دیر غلطے نینا نشمی دی یورس میں شمسان بغاوت کڑے دے تاچی چویلی اگا منگ نری بنو دلی تا چې رسنه من کړی وای نه مونږ نه یو من شوی تا ول وکي مونږ نه دي کړی تا ول مکه وای مونږ کړی دي یا الله که مونږ خیوم ستایو که مونږ بدیم ستایو او هغه شاعر په شان ته دا اقرار وکي الهی عبدک العاصی اتاکا مقرم بالذنوب وقد دعاکا اے زما الها
ستا بند گناگار خطا تراغلے دے دخبل گناہ اقرار کے استان دعا گواری یا اللہ منگ تا مغفرت نصیب کی یا اللہ منگو بخا دا دعا نشو کونے رو جماعتی پٹیم کی دا دعا گانی کوئی پل ما شمان خواہ تکین وئی ما شمان دا لاسکن چکرے سے چوئے چی دا وارا وارا چاہ چاہی اور تا مصر خپل لاسفت کری اللہ با سمرا خوش آگی گی ما ترا وڑی وڑی چاہ چاہی ورا چوئے چاہی ادھے بندر خپل لاس ما ترا چوئے لاسکن چوئے کی اللہ تا بدا ٹیم کی دعا گانی ہو آڑی دا کارون زوری کارون ری بل اہم کارا دار خپل جبی بندی کئی دا خپل جبی اور بندی کئی یو رس میشتیم دا جبی دا غیر دا پار استعمال کلی استعمالم کلی خپل نیکیم بل چالا ورکلی دا نیکی بل چالا مورکوی خپل مجلسل بغی بدونو مخیستا کوئی پا دیبانی کنزل دروخی بدونو مکوی بستی دا زوری خبر ردیر خلق اغی رمضان میاش پا دیبانی اغڑا کئی رمضان میاش پا منگ پا عبادتو دنو بانی ڈکو رمضان میاش پا منگ پا گناونو بانی نڈکو اب یہ دمر عظیم ثواب دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ اللہ فرمائی نے طول اعمال تزوید آدم داغا دا پارا دے اللہ صوم فإنہو لی وانا اجزی بھی صرف روجہ زمان دا پارا دا اللہ وید دے بدل بزور کم دے ثواب مستقل دے ذکر کرے اللہ پر ذمہ بانے اغسطے روجہ زمان دا پارا خلق نیسی بدل بزور کم دے بدل ما بچاتا دے سپار لے